तेरा पाशा हुरारा वंदी वो पता घूम सारा खतरनाक थे जी बेबिया मासारा जंगी हो जा माला गुरु बहुत सारा मले क्या मा मुन्ना गले रे नंबे वसरा जांगू खास तो दान बचिया गरा जरा लपिंजो का को खान कटकड़ी री पोशवी और तोला मुला दे वाला टेटा छू ले रहा हां बिल्कुल भाई तोरा रे खा मारे रे भाई खा मारी सर बनन बन बड़ा खा मारी वसरा जांगू मखा तो माता लगाउनी आओ जो बेबस बरा को जमा नूर मुकाबले बसरा तक है गोरे खा तैयार खबर बिल्कुल खबर है ठीक है और इसलिए मुंह मकूम आओ या लाला लाला राशि करो मणि क्लम तना उस तबाने के कट कुम के कट ताते तमा पता छता पर दी गनम दी तबाकलो टूल गनम मणि तबाकलो जमका पटेरे पके तबाको बांग हां या प्रदुकाने मत जाई ना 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 बदमा वे ब्या जमा ना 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 वे जंबा ना ना वे जंबा ला ला वे जंबा वे जंबा ओए खड़ा वे जंबा पदा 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 पगा पदा सा ना तो भी मैं उबासा वे जंबा ना तो खड़ा यो फिर ब्या वाशा लाला बे मेरा बान नाशे तो मार लाला ना खबरी मैं मगनम दिरात तबाकड़ी गनमो मैं मत कौन ना दिरात तबाकड़ी गनमो हां लाला मेरे को रस्तर को मैं मिली रस्तम मिली तो आता जमा पता छता उम्र सारी
زو زم او پلار کې سو ګورم چې تاسو لاله ته خبر ورسی او دی دی کې بې دی دی کې بتړلې پروتي کشپر راځي کرواز راځي دل تکي بې دا ورسی د مالا لا پته خبر وکړه چې تاسو ته نه یو ته بدل تکي دا راو مې تاسو راپوې شو چې راشي تاسو باندې باندې دالم بچی تړلې یا ماشوما ته خوراشه ته ملنګې پیجنې دا غرور پس ورشه او ورته ویراشه ملنګې په لچنو کې تړلې دي او وی غنمه تبا کړې دي ویراشه پسې صحیح دا وای تاوان ځا سره وړه دا دا غرور له لچو کې تړلې دي ملنګې تړلې دي اوا کم ځای کې بچی تړلې تراشه ما سره راځه چې ورشو ها کم لچو کې بچی پاشا چا سره دې ډغرا رااله ورورې دل تړلې رې خو زمړه تم کلاړي او دیم کلاړي نن بتاو دغه مقابله چې سوکی ګډي زه ګور بو سره مړه اخ کدل لاله مې راغې کم دې اوس پر پتا لگی اخ کدل لاله مې روان دی هغه دې ملنګیا رورا سید مخا اوس خو خوشاله کنه لاله دې رورا سید غمونه کی ګوره پوچې غمونه کی ها بلبل تا چې زما رول ګیره او نتا سوي چې دار صدا وبورا وړې دا د پاشا رور دې د پاشا دا غره ډېر غلط کار وکاو پنګ اوس تما تا وایا ستا د پټي سور تا واندې زمینداری بیا بدن د خپل رور بوزما صحیح خو خدرا صحیح تار د سره شته دی راکی او د کړي نره تار په کار دی او نره تار راوالا فروت په دې کړي ګورم چې تی څنګه شلې صحیح دا صحیح صحیح راوالا کړي نه کی ګورو کنه صحیح دا راوالا دا دې تار دا صحیح دا ها بس دا صحیح دی ملنګیا غمونه کې ها رور دې راغلې لري او دا لخت امر راکا ها اوس راځه دی خو دی خو راځه دا دې کینه کیناستی او تارما دا تار به تشلې زب ګورم چې ته سوره با توري دا تار شلې ښه صحیح ده که دا تار تا وښلو نه به شر تا غټلې ا کو دې نشلو زب در خپل رور بوزما ملنګي بدن بوزما ا کو وښنه نه ضرور به ته پرې دی ا پرې دم به ته ا پرې دم به ته بالکل به ته پرې دم هو چې وی غټي کنه ملنګي کله مې وښنه نه رور خو به ته پرې دی بیا په زمینداری کو صحیح ده ملنګیا ا شاباش پرموله مې وزر وکړه ښه بیګم جا زه وښلو تار وښلو دا بس دوسرا بنان کرکٹ ہم کو ہریش رنگ بم بم کوخا اوس وسره ته ریس لنګو کا شابه شابه ریس لنګو سره وکا ای کنه مړو ما یلا کا پریم ما کنه مړو ما یلا کا پاس کنه نن دې کنه کو درو ایشا کنه مړو یلا کا تاسو ته کو درو لالا لالا کې کم باندې کر کټو لالا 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 چې دې کاتي وې زنګو وې زنګو تاتی تاتی زنګوټی بس لکې نو ریس لنګو سره وکا کرکٹ پہ
چې موږ تاسو لپاره نورې داسې مزدار ویډیوګانې جوړو او موږ ته کمنټ خامخا وکړئ چې دا ویډیو څنګه وه. ډېره مننه.